په کندز ولایت کې د ستر امپراتور احمدشاه بابا د 250 میلادي تلین په یاد غونډه جوړه شوه. په کندز کې د هیواد ښوونیز مرکز د پردیس ادبي او کلتوري ټولنې لخوا د معاصر افغانستان غښتلي ویاړلي مقتدر ستر امپراتور احمدشاه بابا 250 میلادي تلین په پار یادغونډه ترسره شوه. په یادغونډه کې د کندز د اطلاعاتو فرهنګ رئیس مطیع الله روحاني، د پردیس ادبي او کلتوري ټولنې غړي او رهبرۍ، د پوهنتون استادانو، شاعرانو، لیکوالانو او زده کړیالانو ګډون درلود. د غونډې په پیل کې د پردیس کلتوري او ادبي ټولنې مشر محمد اسلم رشیدی د ملي یووالي په برخه کې د ستر امپراتور احمدشاه بابا د کارنامو او د هغه د ژوند په هکله ګډونوالو ته معلومات وړاندې کړل. امروز خواستیم کې یک کمی کلانتر شکنیم و در مورد امپراتور بزرگ، کسی که واقعا شخصیت تاریخی افغانستان هستند، کسی که اسم افغانستان را برای ما و شما تقدیم کردند و واقعا عظمت بزرگ دارند، در مورد احمدشاه بابا بحث داشته باشیم. اگرچه در نشست امروزی نمیتونیم به همه ابعاد زندگی امپراتور بزرگ احمدشاه بابا بپردازیم، اما در کل یک یادبود خواهد بود و حداقل یک ادای احترام خواهد بود. همداراز استاد عبدالبصیر وهاج د لوی امپراتور احمدشاه بابا د ژوند مبارزې او ان پاړه په زړه پورې سیمینار وړاندې کړ او زیاته کړه چې احمدشاه بابا هغه اتل او قهرمان و چې داسې کس به بیا په هیواد کې تکرار نه شي او د افغانانو لپاره ډیر څه په میراث پرېښودل. احمدشاه بابا فقط به خاطر نگه داشتن و کنترول فیودال ها اقتصای کار بسیار قوی کرد. صحیح ساختن فیودال ها در جنگ و فتوحات، اهدای القاب و عناوین، مناصب و مشوربان ها، تمرکز روی ایجاد اردوی قوی و منظم تحت سلطه حکومت و جلوگیری از وجود آمدن قطعات نظامی قبیلوی توسط فیودال ها، تخلیه پایتخت از قطعات مسلح قبیلوی و تبدیل آنها به سپاه منظم که دارای حقوق و امتیازات معین مالی بود، حتی المقدور گماشتن افراد با کفایت از طبقات مختلف بالاخص طبقه متوسط در مناطق تحت حاکمیت خود به جای گذاشت. ورپسې د علي آباد د کرکټ مسؤل عصمت الله بنیاد وویل چې احمدشاه بابا هغه سیاست مدار و چې د خپل امپراتورۍ په ډېره ځیرکتیا سره سرته ورسوله، چې په خپل امپراتورۍ کې د خپل هیواد لپاره ډېرې زیاتې جګړې کړې وې او د معاصر افغانستان اتلو پیژندل شو. د کندز د اطلاعات او کلتور رئیس مطیع الله روحاني وویل چې احمدشاه بابا هغه مېړنی شخصیت و چې د دې په دربار کې ډېر زیات لیکوالان او شاعران روزل کېدل. ښاغلي روحاني زیاته کړه چې موږ په افغانستان کې داسې شخصیتونه لرو چې تلې د افغانستان څخه په کلکه دفاع کړې او تلې د افغانستان دښمنانو ته د عبرت درس ورکړې دی. هغه له یادو کسانو څخه غوښتنه وکړه چې باید دغسې پروګرامونه نور هم په لاره واچول شي چې تر څو خلکو ته دا جوته شي چې موږ په افغانستان کې داسې نومیالي شخصیتونه درلودل. تاسو ټولو ځوانانو، محصلینو، متعلمینو، استادانو ټولو ته ډېر معلومات شته ده او له دننه ډېر تاریخ موږ تاسو ته ګواه ده. الله رب العزت موږ تاسو ته داسې تاریخ پوهان، لیکوالان، ادیبان را په برخه کړي وو چې د دغسې مېړنیو تاریخونه یې موږ تاسو ته ولیکل. اوس د زموږ تاسې نسل چې ده د دغه تاریخ په بنیاد باندې، دغه تاریخ په بنا باندې هغوی خپل ژوند تېروي او دغسې تاریخونه چې د نړۍ په سطحه بیا خصوصا په آسیا بر اعظم کې خپل سلطنت کوه، نو د همدغه سلطنت نه ته په کتو دوی هم بیا دا تاریخ د غونډې په پای کې آزاده مشاعره پیل شوه چې شاعران او لیکوالانو پکې خپله تنده خړوبه کړه. عبدالجلیل احساس، اورانوس تلویزیون، کندوز.